تغيير بدبل نم دلادي الرؤوف سبحان الله سناشنا نقول بري درس كي يوزير هذا ألت الجبار دي الإنسان بزلكي تغير بيدا شد الله نا نصبر شد الله در رحمتنا يتم قتيني شد يبس يدوي من دي الرؤوف الرؤوف حاصل کی در اوف کم ترجمہ کو بوختو کین دی سی ویلے ہو چی مہربانی کو ان کے شفقت کو ان کے لگے سورہ بقرہ کے اللہ وی ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم اللہ دے مہربانی کو ان کے بڑے انسانانو باندې نبی وسلے دا سوال زمانہ کولیش چی ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم رؤوف و رحیم چی دی معنی دقدا مهرباني كون كي شفقت كون كي نبيا بدي رحيم و رؤوف كي فرق سري فكر ده جدوان كي فرقي كي نزا كي جدا جدا ذكر شي نو يو دي رحمت او دويم دي رأفت ورسي دي بيگن در رأفت نرؤوف دي در رحمت نرحيم دي نو سب فرق دي آخر پر رأفت و پر رحمت كي نو جواب آغا داري رحمت شفقت مهرباني ده يو درجة ده لك اوس من قوة چه پلانه رحيم ده يعني دير شفقت كون كه انسان ده خوش كل ده ده شفقت و مهرباني دير زيادة شي نبيا ده رؤوف شو بيسه شو رؤوف شو خلاصة ده ده خلاصة چه رؤوف ده ده رحيم نزياد ده رأفت دا مهرباني وشفقت دا رحمتنا دا داغين زيادة دا اگر كمانا دوانو يوشان دا مهرباني كونكي شفقت كونكي خوش كل دا مهرباني دير زيادة شي نبي دا ورسي رأفتا نبي رؤوفتا رب العالمين مهرباني دير زيادة دا الله سبحانه وتعالى اغر رؤوف زادتي چه دا غر رأفتا ودا غر مهرباني براخ دا هر مخلوقتا ودا غد رحمت پشان رحمت نچا کیشتی و نیسو کولیشی الرحیم بجمیع عبادی و طول بندگانو بانی شفقت کونکے و طول مخلوق باندی رحم کونکے زکا اللہوی بسورت العمران کی واللہ رؤوف بالعباد اولا رؤوف تے بخبلو بندگانو باندی فراخ رحمتی دے ورحمتي وسعت كل شيء او ده الله رحمة الله براخة ده هر شتا ده الله سبحانه وتعالى ده رأفت وده رحمت أسر منك سهر ما خامينو سهر ما خام منك ده الله ده مهرباني وده شفقت دلائل وآسار غيين ده سمر نعمتوني چه پا موتا بانده دي ده سچي موتا خرو سچي سكو سچي أغندو تحرس الله سبحانه وتعالى در رحمت آثار دي در الله در رحمت دلائل دي در غرؤوف ذات رأفت تي رب العالمين دمر مهربانا باچاري چه اغا پا منگ باندي زمان در زانون نزيات مهربانا ري تب خبت زان باني گوري دمر مهربانا ني سمر چه الله بتا مهربانا ري ذكي سيوهي وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ او موجني قل زالونا اللهم انتو قل زالونا موجن يلا ولي ان الله كان بكم رحيما اللهم بتاسو دي مهربانا دي او دير شفقت كون كيري نو دا انسان رولهي پڑي زورن كي زان تا پانسي واجي دا انسان رولهي تماشي روالي بزان دزو كي دا انسان رولهي زهرو خوري زان مركي او اللهم دا دد دي زان زياد با دمائن دي نو دا تو قل زان موجنا دا رؤوف ذات تي پا من باني زمان دا مين دو نزيت مين دي دا مور بس محبت و دا پلار بس محبت دا اللہ دا محبت بما کی زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی سقیدیان را استشیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا و دی واقعی تفصیل لک جدا جدا را گلے حاصل دا دی چی او ما شون پا کی جرل موری نواہ بعض روایتونه کې راځي چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه هغه ماشوم راواغستو
او ځان ته نږدې کړو چې غلی کی لږ سبا دې یو زنانه رامنډې والې رامنډې والې وایي د سر نه یې د لوپټو صادر مې لیدلی او راغله او د ماشومې راښکل وایي زما زوی او د خپلې سینې سره یې جوغ کړو او په چغو چغو یې ورته وژړل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ومې دا ښځه په دې بچي څومره مینه ده. هغوی ته یا رسول الله موږ ولیدو. نو بیا واورئ الله ارحم بعباده من هذه بولدها. دا څومره محبت چې دا ښځه د دې خپل بچي سره کوي الله د دې محبت نه زیات محبت د خپلو بندګانو سره کوي. مور او پلار زیات نه زیات صحیح دی چې وړوکوالي کې سخته تیره کړې ده تربیت یې کړی او چې بیا دیندارې دیني درته خوړلی خو دې رحمت ته د الله وګوره که دا پیغمبران یې نوی رالېږلی دا کتابونه یې نوی نازل کړی ستا د مور پلار تا ته کوم ځای کې دین خوب بیا که هغوی تا ته دین خوویلی هم دی دا د هغوی باندې د الله رحم دی خو خبره ټوله د الله د رحم نه نوزي. مور پلار رحمت او د الله رحمت د ځمکه او د اسمان فرق دی. رب العالمین داسې محبت کوونکی ذات دی او دومره مهربانه او شفقت کوونکی زیات ذات دی چې هغه شان شفقت او مهرباني څوک کولی نشي. والله رؤوف بالعباد زه به ته یو حدیث ویم او ډېر به خوشحاله شي. متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ولما قضى الله الخلق كتب كتابا الله چې کله دا ټول مخلوق پیدا کړو نو بیا یو کتاب ولیکو. یو کتاب کې دا خبره وکړه او ویلي کله کتاب کوم ځای کې دی فهو عنده فوق عرشه په عرش د پاسه د الله سره دی کتاب ناشنا کتاب ده با کتاب که زمون در طول و انجام لکلی شوی او سه چی در قیمت پوری کی او سه شوی در طول ارسا بایی کی لکلی شوی خویو در خوشحالی خبره ده کتاب که اللہ و ناشنا خبره لکلی ده وی اللہ بکی سه خبره و لکلی صحابه کرام وی رسول سه لکلی دی بکی وی لیکل پکې چې ان رحمتي سبقت غضبي زما رحمت زما د غصې نه زورور دی زما رحمت زما د غصې نه زورور دی مخکې شوی دی. وی الله دا خبره په کتاب کې ولیکله چې زه به د دې مخلوق سره د رحم او د کرم او د شفقت معامله کوم. یو بل حدیث ته واورو وده الله سره به محبت ښه ډېر شي که زړه کې ایمان یې او هغه زړه موږ له هم څه علاج نه راځي چې ایمان پکې نه وي او هغه زړه موږ ته هم پته نه شي څه ورته بیان کړو چې د الله په تذکرې سره نه نرمېږي نو دا په هېڅ نه نرمېږي. او چې د الله تذکرې وي انسان ته کېږي او د هغه ورته توجه نه وي نو بل کوم طرف ته به د توجه راواړې ما ته خو یو موضوع ښایي که نه زه کومه موضوع بیان کړم چې د دې ټولو ملګرو توجه ورته واړو مت یو موضوع ښایي کې چې دین اوچته چې زه بیان کړم او د دې ټولو مسلمانانو توجه هغې ته شي. دغه د الله د ذات او صفات او د دې په باره کې خبرې د ځینه اوچتې هېڅ نشته. حدیث کې دا راځي وایي الله چې کله دا رحمت پیدا کړو او دا شفقت پیدا کړو دا مهرباني نو سل برخې پیدا کړه دا رحمتی سو برخی پیدا کو سل برخی یو برخ رحمت و شفقت اللہ دنیا ترا کس کو یو برخ بس. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امدق یو برخ دی چیرا تاسو چیرا مینی نی دا مور دا بچی سر و دا پلار دا بچی سر و دا بچی دا مور پلار سر و دا ملگری سر تردی چیرا زناور چی دا خپل بچی سر کم محبت کی دا یو بل سر محبت کی دا طول محبتون چیرا جمع کی دا گا یو ایسا رحمت دی. سوال دار ازی چی یو کم سلی سی چل تلاری دا خوش سلی سی پیدا کری سل برخی دی. جواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی و اخر 99 رحمہ
یو کم سل برخی رحمت الله د ځان سره پریښ ولی د ځان سره پریښو جواب دی يرحم بها عباده يوم القيامة ده قيامت بروز بيا الله رحم كي بده يقبلوا بندگان ده يوكم سل درجة يوكم سل هسي يوكم سل برخي الله قيامت بريحو دي ده قيامت بروز بيا الله بيا رحمت را وري بده يقبلوا نيكان و بندگان و باندي سمرة ده خوشالي حدیث ده او د انسان هغه تمه او امیدونه د الله نه زیات شي. رب العالمین رؤوف ذات دی، د انسانان بغیر د دین نه ندي پرېښودي. هر وخت ورته پیغمبران رالیږلي او هر وخت ورته کتابونه رالیږلي دي، او که پیغمبران نه وي نو بیا ورته وخت په وخت حق پرست علما پیدا کړي دي. رب العالمین کله چې د عائشې رضی الله عنها براءت بیان کړو واقعی خود تاوست معلومه دکن باقی بانی بختان لگه دلو اللہ دا اسمانون داگی براعت نازل کو داگی ایتونو پا منس که اللہ دیرن اشنا خبر اکی ولولا فضل الله علیکم ورحمتو او کچرت دا اللہ فضل و رحم پا تاسو نیه کن نبم دا دین پا لاس راگ لیوی نبم دا پیغمبر پی جند لیوی نبم دا ایزتو نوی نبم دا خیست جونوی او نبم دا عیشی رضی اللہ عنہ دا براعت بین شیر او دا اللہ رحم و کرم و چی خبر بین اکڑا بیسوی وَأَنَّ اللَّهَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ او یقینین اللہ مہربان باچا دے رحم کون کے ذات دے رب العالمین رؤوف ذات دے مہربان زمان دا اعمال نزائے کئی یو یو عمل زر زر عمل دے سر پر ساترے او زکی وہ حدیث کی دیسی مرازی چی کلی و انسان دا اللہ پلار کی خرچو کی یہ تو وکی ہے وی کلی چی و انسان دا اللہ پلار کی یو روپے گولا گولا سوی گولا گولی یو آ یو سڑے راولے کی غریب دے نور وہ سنرسی ریال راواغس زمان دی خلکو تی چی کلی انسانو دا اللہ پلار کی خرچو کو دا مطلب دی جب کروپتیم بے و پیسے لگو نا ویلے گو پتے غربت کیو لگا در اللہ سر محبت تے اگر صحابی واقعیتا اس تے دے کہنا کم صحابی مجھے ہم ترے جی نا ابو الدحدہ ردنا غمالدار ہو غمالدار وطول باغی ورکو نمی سو ابو عقیل رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک دا غزائد پار اعلانو کو وی حالات دیر سختی موسم دا گرمی دے و تبوک لری دے او دشمن رومیان دی گھٹ قوم دے پا اغا وقت کی سوپر پاور دے او حالات دا گدیستا سوپر مقی چیر چا سو اسری سیا کوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کجور دا پار بکیم یو ڈیرے و لگو چا سر کجوری دل تر اوڑے چا سر پیسی چا سر سر زری سپین زری سورلی و سرائی و خانی سی و سرائی مالدارانو بکی خب بی اکڑی وی دا اللہ سرائی لیکن سوک عثمان بن عفان رضی اللہ دو پیری پاکور جنتا بستے دو پیری او عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر بن خطاب او مالدارانو حالاتی خو خب خرچی کڑی ما خبر دو کڑا لگے کوا اللہ دل آجر بیم دیر درکی که غریبی نوی لین لگی دلی دی خلق کجوری روڑیو اگا تیورا چی اگا اڈیری تا دیکھ ابو عقیل رضی اللہ عنہ مولا علی منافقان امناستی منافقان هر وقت خان دی بخلقو پور وی کل چی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ مال لولو کنا او دم را مالی روڑی و سرزر سپینزر چی کلی دی دیری تا دیسی والو والنو دیسی کلاری کوا نو منافقان ویوی دی نو دیتا سزورتو وست خیصل خلکو تا اللہ دا پارا چوی سوکس شیور کی دیسی ورکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویجدل تے روڑی او چی چاب لگ روڑی جو دیبا خاندل وینو اللہ تا دیسی زورت تے ابو عقیل بکیم ولارو
یو چونگ دو کجوری زن سر پتی را گستی گئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دو آگر آگے او دا مطلب جی رسا دا قب پتی ری دا گتا ورواد شو ما لیری تو زب دیزا ما حدیث مومنان نو جی سب ہو چی کل را ورسید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ابو عقیل سلی را وڑی بس دا لکه دا آگا پجل بندی و گزار او دا خبر اخکار شو یا رسول اللہ بس سنب دا وینا نسلی را وڑی رخکار اک فاقا بانی رخکار کرن آگا او چون بک جوری وسید آگا دی دیری توروات چولی وستر گو دے اوخ کی روانی یا رسول اللہ دامی مزدوری اکڑ پاگی میں اگٹی والذین لا یجیدون الا جہدهم فیسخرون منهم منافقان وخندل بدغ مؤمنان پورے وینو دی اللہ تا اس دی چونکا جور اس زورت تجیتا چونکا جور آگا اس دی روانی وی خندل اللہ وی سخیر اللہ منهم اللہ بدا قیمت پورش توگیو کی بدغ منافقان پورے لگے صدقہ ہوگا وی کا دا اللہ تدوم قدر منو چا اللہ تذکرہ با قرآن کی اکڑا یو حدیث کی رجی تیو روپی ورکا یو ریال ورکا وی اللہ دیسی وساتی دستا دا ریال وروپی وی اللہ دیسی وساتی لکا سنگ چی تاسو دا اس یو بچے ساتی چا سر چی دا اس بچے کور کی ولی سنگ ساتی سم رخیلی کی قیمتی خوراک و جلی لوش یا خرسو دے با یا پکار زمان پسکار بنی برش دقشان اللہ دا دی سلی غیور و پیساتی وی چی کل دا قیمت و رشی و تلی ولگ او دا غریب سلی اللہ تا مخامخش او دی دی نیکیان و دا تلوین و بیشو دا کپرتی با حیران شوی اللہ دا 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 کم زینا وی دا تا غیور و پی ورکڑی و من ساتلی ورکڑی اللہ بورتوی دا تا روپی ورکڑی و منگ ساتھ دیو دا تا دا کجوری اگر دانا ورکڑی و منگ ساتھ دیو نیسی مہربان باچہ دے زر زر عمل دل ساتھی زائے کئینا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ ایمَانَكُمْ او ندے اللہ چیزائے کیستاسو عملنا ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم یقیناً اللہ دے مہربان ہے پر انسانان ہو بانے نو دوی اعمال نزائے گئے رب العالمین رؤوف ذات تے نو منگی یہ رولیو کتابون را لگلی دی پیغمبران علماء دم دا اللہ مہربانی دے پہنگ بانے ویحذرکم اللہ نفسا واللہ رؤوف بالعباد اللہ وجہ تاسو دا پل ذات نے یروما او دا زمائیو شفقت تے پر بندگانو بانتی بعضو بندگانو لاللہ توفیق ورکڑے دے دینداری نو خپل زانون خرسکڑی خپل زانون مالون ہر سے خرسکڑی دا توفیق ورکول دا چا کار دے دا اللہ کار دے وزکی چی اللہ رعوف دے ازو بید دلیل بیان کم انشاءاللہ بسور بقرک اللہ وی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بَتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اللہ وی باز پا خلقو کیا گئی دی مکمل زانونے وی زمان در رزا در پر خرس کری دی یعنی زانونے جہاد پا میدان کی خوری کری معلونے لگو لی بیا پس اللہ دا ہوئی اشارے اکڑا چی دام گر زمان طرف توفیق دے سوی اللہ واللہ رعوف بالعباد اللہ ویزا مہربانی پا دی بندگانو بانی چی سوی اللہ طاقت ورکم چی دے زمان بندگی ہوگی اللہ مہربانی او شفقت اگر دام دے چی منگ بانی سخ سخ عبادتو نہیں دی رہو سکی جدی سے عبادتوں نے منگتا نہیں دیوی لیجا ہوں بطاقت نہ رہیسے ماتی یہ عبادتوں خواہی جستا ہوں بطاقت نہ رہیسے یہ عبادتوں خواہی ماتی ذکر اللہ وی یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا اللہ وی ماتا پتا انسان کم زور ہے ذکر زغوارم چی دی انسان نبوجو نکمشی خالا تا پتر چی دا انسان دا دا بدن دا دا اور پا مخی شیئے او دا منگ تم پتر خالا تا زمنگ نا خب پتر چی دا زمنگ دا کمزور بدن
دا دا وور پا مخ که ایش شنده نو ذکر را تا بار بار ویلی چه ویره گی دا دی وورنا ویره گی دا دی عذابنا ویره گی دا آخرتنا دا گوره دا اللہ مهربانی دا پا مخ بندی دا اللہ دا مهربانی بزیتا تا سویم الَّذی ستر ما رأى من العیوب زمان که طول عیبون پت کری دین مهربان ذات تاستو سوک معلوم ده نا دین زیادت ده تووه ما سریو پت کری ندی الَّذی ستر ما رأى من العیوب سمر عیبون چی پا من کی دی اغیر پت کری دی بیا ثم عفا عما ستر من الذنوب او بیچه کم گناونا عیبونا پت کری دی اغیر تو بخلوم نا دین تزیادت ہوئے ما اللہ مہربانی بلشاند گنای پتکڑا پردید بانی واچولا وی بخلا دریما اغا گنای دیتا پس بدل اکڑا نیکی بانتی او پا دیزی خبرونا دریدا بل درچ ہوئے ما گنای پتکڑا وی بخلا پا نیکی دیتا بدل اکڑا او سوکی دی خبروم نکڑو اچھا تا ونوی چی پلانی دا گناہ کردی دا وی نشر مولی زلیل نکڑی انسانان کورا دا انسانان بسی کل ورشی کن اخپل کم زورتی و تا بیان کی چیرہ زما زورت تے پیسو تے باز نیم با دا پوری وخان دی سپک با دی کی زی پا زی خلکو تو پلانی را غلی و ماو سر جو دیسی کردی زی پا شرمونو دی و شرمونو تا پا خیر کوئی چی اللہ دا دیس لی خوال زی ورطلم ولی دا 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 مرست دا خوزا پا شرمونو دا و شرمولم رب العالمین بدل گناہ پتکی وی بخی او بیا پا نیکی بلیتا بدلی کی او سلورم سو بدن خبرم نیش منگ چی کرد دا ملی ولو مقبره کی گدو قبر تا کوزو دا دیرو رازونو سرے کوزو چاکا چا تا معلوم دی اللہ تا کو موتا تا نیدی معلوم لکه مونږ چې کله مړی وینو که زما دا خبره لږ اوږده شي تنګیږي خو نه لکه مونږ چې مړی په مغسله کې لمبو او دی مونږ ته پروت دي چې په دې کټ کې که چا تجربه کړې ته به خفت وي نو دا مړی اړې روړ ګیرې ښکلی ښایستې مونږ وګوره یاره څومره ښکلی سړی دی الله دې وبخي دې ګیرې ته وګوره الله دې وبخي ډېر نیک سړی و د ده ګوره هم سره ځونه شتي دم سے گناہوں نے کڑی دو سب چاہتا معلوم دی اللہ تو اللہ شرمائینا لار خورو کی کیا خو دیشو وہ آگا چاہتا معلوم نشو دم را مہربان الزاد تا اس تا بل سب معلوم دی زمان اس تا سم را پتی خبری دا اللہ سرشتی اللہ اکبر زیم کنن رخ کارکڑی دا خبری موتا با دیو بل دی شکنو تا وہ نگورو دیو بس رب السلام مونکو دیو بس رب روڑی مونکو دوم را دسی رازون زمان دید آگا رب رعوف و رحیم رب سر پراتی دی نی راک کارا که دخل بندگان نشر مان کل دشپی یو سلی را پاسی اللہ تا وجه دی سوم رزن زلیل که اللہ تا پس سلگو سلگو وجه دی پس سلگو سلگو او سووی نخد میدون که ارمانونا یا اللہ بچی راکا یا اللہ ماو بخا یا اللہ جنت راکا یا اللہ مال داراکا یا اللہ مال داراکا یا اللہ غریبی یا اللہ کمزور یا اللہ گنانکا خورو کی دسلے کی دا خدا خبر اللہ چاہتا نخی چی دماتا جلی نی شرمائی نی زلی لکی ندد کمزور تیار تا تو بینی داد رعوف و رحیم ذات داد زمانگا غا مهربان رب آغا رب چی دا غد طرف نت زمانگا توجو آغا وڑی دا دیدا آغا رب چی آغا منگ تا ویو سو منگا کو بلس آغا رعوف و رحیم رب تا چی وطا کم تیم کلا سو جد کلی دعای دل قبول کلی دا تا چی تی سو اختلی دا غی در کلی دی چی سری تی اختلی دا غی دل در کلی دی او تا تی دیر سنی دی اختلی و تالی در کلی دی دنه مهربان هم بل سوک لیدلی تا تی سنه دی غختلی باز شیل تا ندی غختلی اوگا دیر دی اتا چی غختلی دی لگ دی اتا چی ندی غختلی اگا دیر دی اوگا دیر دل اللہ بغیر دی غختل اگر کردی دی اللہ دی مؤمنان یو دعا را نقل کردی دی بسورت الحشر کی وی مؤمنان دا دعا گانی واری بید دعا پا آخر کی
ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله تدي مهربانا باچاي زمون دعا غاني تقبله اي او ددن زيادة مهربانا سوك لدل چه تنه غواري خبكي لالانه چه نغواري دا آدم دا بچين چه سو غواري طبيعت خراب شي او دا لالانه چه سن نغواري خبكي ويلي بندك تكبر ده ما ته چه تلا سوشت نکلو چه مارا داراك او دا آدم بچي خواري چه اسي ورشي بس داقه طبيعت خراب شي چه دا سره کسو زمان بيا سو غواري رب العالمين رؤوف ورحيم ذات دي وغالي دا چه من دا تيرون وزو ستا رنا تا والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور ويدا پیغمبران چه ما در لگلی دي دا دلائل مي در لگلی دي چه تاسو اوبا سم دا تيرون رنا تا وإن الله بكم لرؤوف ورحيم والله پتا سبحان دي مهربان دي ذكر غالي جي تاسو اوزي دا تيرون رنا تا او حق ته وزي اخرني خبر هغه د دین هم فائدې صدا غدا یو مسله ته ده د ساتي چې کله نه کله ګوره د الله رحمت دی چې په انسان باندې سخت راولي دا ګوره د الله رحمت ولې بدی کې څه فائدې ده په دې سختي سره ګناونه کمی او درجی اوچتېږي دا د الله رحمت دی ګوره او کله چې سره زر ور ته ورواچي نو څه شي سپایشی و خو پڑکی دقشن دا مؤمن پا سخت و پا مصیبتونو کی دا ایمان خو تنگی خو پڑکی او کچر تا دا مصیبتون راتلا او دا سخت راتلا دا او عذاب بیا او پا پیغمبرانو نراتلا حالانکہ حدیث کی رازی پا سنن ترمیزی کی دے اشد الناس بلاءن الانبیاء دا طول نزیت سخت بچا را گری پا پیغمبرانو را گری ثم الامثل فالامثل بیداغوی پشن بیداغوی پشن يبتل الرجل على حسب دينه فإنسان بني دمر سخت رأي سمرة دين داري لا دا في غنبر صلى الله عليه وسلم خبره سمرة تاكي دين داري دا دمر بني امتحانون رأي نو فايدة دي دار اوتا شكرا دا بني الله مصيبت و امتحان راولي نو دام دا الله و رحمت و کرم دي تاشن دا فايدة چه الله مهربان دي نو تم پزان كي دا مهرباني دا صفت راولا دا الله دا مخلوق سر مهرباني كوا الله بمخلوق من رحم كوا الله ببتابا برحمك ودي ناني درسون بني ناني درس كسون منشو دعاء كم كم الجبار الرؤوف أو طول سون منشو طول شبك سلو شو طول شبك سلو يخ نمونة الله سبحانه وتعالى ذكر شو إن شاء الله بروان درس كبدا باقي ذكر كو وزق وادم تيو مرقره دا نمونة ما تهوهي شرایط شي مونږ ته بیا دا یو څو ملګري دوغې په مخه وایي چېرته بل پکې نشتي ځي الیس منکم رجل رشید ته وې وایه الله الرب الرحمن الرحیم الحی القیوم العلی الاعلا المتعال الکریم الودود الغفور الغفار العزيز الجميل القادر القدير المقتدر العفو الواحد الأحد القريب القريب المجيب الملك المليك المالك الصمد الحميد المجيد الغني الحكيم العظيم القوي المتين السميع البصير القاهر القهار الوهاب المتكبر المؤمن البر الولي المولى الجبار الرؤوف بارك الله فيك رجال سبدا طول نمونة زبانية تكلي والله سبحانه وتعالى لدي يدول دراسة ديو بخي دا سقران كارنه دا لنا نمونة زبانية دول إيش كران كارنه ده خاصان ده خو دا آغا چاة دا پارا چاة كوشيشو كي و مهنتو كي باقي با إن شاء الله بروان درس كي وايو الله سبحانه وتعالى لدي
مبارک درسونو دلا سمنګ ټولو بخي او الله سبحانه وتعالى دې د دې ایماني مجلسونو سره زموږ تعلق د قیامت پورې او د مرګ پورې قائم او دائم لري. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.